استاد دنګو غرونو زار شم، استاد لوړ جوړ خوړونو، ستا هر بوټی هر یو ګل وړم د خپل سترګو په لیمو کې. تا د مور په شانتی لوی کړو په دې خپلې شنې لمنه، ستا سیرۍ او غلغلۍ ډن، ستا شګۍ سیر تلی ګرامه. نن ته ورانه او ویجاړه د کندر په شان ولاړه، لیونی زمن دی خوری ورځ په سپق سپق لاسونو. تا خو ډیر علم لیدلی، ډیر وختونه دی تیر کړي، د ګیرا راجا راجونه، د سیدو بابا وختونه. تا لیدلی د رامچندر د ایلم عبادتونه، د بودمت د پیروکارو په ډیګرام کې ټول حجونه. چرته داسې دی لیدلی داسې هیچ او سور کافیره، چې کافر ورته حیران دي چې دا کم خلق دی خدایه. مونږ د هغې صاحب نوم لوو چې د مینې او نور ډک وو، چا چې مونږ ته وی چې علم په هر کس تکل دی فرض. وی علم ستا میراث دی، نه د ځمکې نه ډاګونه. وی علم پسې ګرځئ وړی هو چین ته که ایران ته. وی څوک چې کاریګر دی د خپل لاسو سره کار کوي، که غریب دی که مالدار دی، هغه زما د خدای یار دی. مونږ ورځ او شپه کو ډزې په ټوپکو د روسیانو، لویو غرونو ته نچغار کوو د موټرو جاپانیانو. دنګې ځنې هو نیولې لکه سین کې بطخې، هر یو ټر ټر کوي بې دمه. زه پښتون یم، پښتون یو نه کم عقله، بدتمیزه بد تهذیبه. په اتنا کې چې څوک فیل شي هغه لاړ شي غټ ملا شي، څوک چې ټولو نه بدماش شي په ټوپکو کې چې لوی شي، چې کتاب سره کوي ډزې هغه لاړ شي غټ او غټ خان شي. څه اصول او څه قانونو، دلته صرف د ډنډې راج دی. چا په لاس کې چې لوړ دی او د چټو زورور دی، یا به سرګ دی په دهلیزو، یا دا سر درله ماتی ښه. شریف څه دی؟ بس یو ګډ دی چې لوړې خوري او خاندي. عادت ټول د ابو جهل او تسبیق او د رحمانه، پنځه ټایمه لوټه ګورو په اودس پسې هر ګامه. څوک به څه کوي په دې حال کې؟ څوک به ستا مدد ته راشي؟ دا د زرو کالو تیارې په هفتو کې نه ختمیږي. زه ستا مده کې مشغول یم، د سادی بابا نوسی یم. کله خاندم وخت به تیر شي، کله ژاړم چې تر کله. زما زړه وایي ته به ټیک شي، ستا ځنګلې به بیا راشي. منګوره به اباده، بلوګرام به په خندا شي. مونږ به نه یو ته ولاړه، مونږ خاورې ته اباده. ته به کله کله یادې او به خاندې چې دا څوک وو، د یوسف د خاندانه لیونی او بې ارامه. بل څه نه وو، غلغلۍ وې. دلته رالو او بیا لاړو.